په خواله رسنیو کې د یوې لوی غونډې په تړاو د سرپرست حکومت د لومړي وزیر ملا محمد حسن اخوند له دفتره یو خپور شوی مکتوب لاس په لاس کیږي. اسلامي امارت تر دې دمه رسما دغه مکتوب نه رد او نه هم تایید کړی. په دغه مکتوب کې راغلی کندهار کې د ملا عبدالله اخوندزاده په مشرۍ د وزیرانو غونډه کې پریکړه وشوه چې د هیواد په کچه د علماو ستره غونډه جوړه شي او د جوړولو چارې د ملا برادر اخوند په مشرۍ کمیسیون ته سپارل شوې دي. په مکتوب کې زیاته شوې چې دا غونډه به د چنګاښ پر اتمه یعنی راتلونکې چهارشنبې په کابل کې جوړه شي. ریاست الوزرا ته په دغه منسوب مکتوب کې ټینګار شوی چې د دوی د دې سترې غونډې ګډونوال به د ښه نوم، جهاد او علمي شهرت لرونکي علما او ولسي مخور وي. سرپرست حکومت مخکې ویلي وو چې دا لویه غونډه په مهمو ملي موضوعاتو د بحث لپاره رابولي، خو دا یې نه دي ویلي چې دوی ته دغه مهم موضوعات کوم دي. سلام وخت مو بخیر. زه زبهله سراتم او تاسو له تلو نیوز نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې مېلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی مولوي محمد فاروق انصاري پشهي، د پانتون استاد محمد ناصر شفیق او د سیاسي چارو شنونکی امان الله هوتک. ډېر زیات مننه کوم. کور مودن سلامت سه چې خوانه کې مسره ګډون وکړو. اول راځم مولوی صاحب تاسو ته په خواله رسنیو کې د علماو د یوې لویې غونډې د جوړېدو په اړه باندې یو به متاسم اورېدلې یو مکتوب هم لاس په لاس کېږي او تر اوسه پورې معلومه نه ده چې دغه به جرګه اوسېږي یا به هم دغسې یو غونډه اوسېږي. اوس که راشو په دې باندې بحث وکړو، په اوسنیو شرایطو کې د دغه ډول یوې غونډې رابلل څومره ارزښت او اهمیت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب سادات صاحب، د هر څه د مخه تاسو او ستاسو تخنیکي همکاران، زما دواړو ورونه او زمونږ لیدونکي او اوریدونکي ټولو ته نیکې هیلې او سلامونه. یقینا هر هغه مشکل چې د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان په کچه د دولت په کچه پیدا شي، هغه بیا دغه دودیزې جرګو ته، د مشرانو رایې ته، د علماو رایې ته، نظر ته ضرورت وي. چون په دغه مرحله کې چې اوس افغانستان قرار لري، یو طرف ته د افغانستان جغرافیایي چار چوکاټ دی چې د امارت اسلامي تسلط لاندې دی او یو حکم او یو نظام لاندې، کله هم افغانستان تاریخ کې داسې حکومت نه دی راغلی. بل طرف ته د جهانیانو موږ سره یو طرفه د دشمنۍ لاره ده چې هیڅ قسم زمونږ دغه جغرافیایي ارض تمامیت ته نه ګوري چې دغلته یو واکمني ده او یو نظام راغلی دی، نو دې ته نه ګوري. نه ګوري، نو هغوی ځان ته بانې لري او لارې لري. نو د هغې د مخنیوي دپاره طالبان یا نظام مجبور دی چې د هیواد په کچه ار هغه چا سره دا نظر شریک کی چې هغوی د نظر او د فکر خاوندان دي. یو طرف ته زمونږ علمي قدرونه دي د هیواد علما، زمونږ مثلا نور سیاسي علومو کارپوهان، سیاسیون، او بل طرف ته زمونږ د قومونو مشران، قومي جرګو والا خلک چون د وطن اصلي مالکان ګڼل کیږي، باید د چې په دغه مواردو کې دوی ته رجوع شي. نو دا مثال اوس ژوندی موږ تاسې ګورو چې نږدې راتلونکو ورځو کې انشاءالله العزیز د هیواد په کچه طالبانو دا ترتیب جوړ کړی دی چې دلته به د هیواد په کچه د کریو د ولسوالۍ په سطح هغه خلک چې د نظر او د فکر خاوندان دي دا به راټول کړي، نو د افغانستان آینده او د موجوده صورتحال په هکله دوی پریکړې وکړي. دغه ناستې ګډونوالو په اړه باندې انتخاب به څوک کوي؟ داسې ویل کېږي چې د ولسوالۍ په سطحه باندې درې کسان دي چې دوه تنه به دیني عالمان وي او یو به هم مخور شخص او یا به هم داسې کس اوسېږي چې په تیر شل کلن جهاد کې مرسته او همکاري کړې وي، هم په څنګ کې ولاړ. یقینا دغه دوه کسه علما غالبا طالبانو چې کوم نظر کې نیولی دی، دا اطرافي علاقو ته نظر یې کړی دی چې کله زمونږ د کریو د ولسوالیو نه چې څوک ټاکل کېږي، دوه کسه علما باید هغه علما وي چې هغوی هم دینی تعلیم ولري، هم دنیاوی امور باندې پوی وی، د نظر او د فکر خاوندان وی، حتما سیاست کې مهارت ولري.
نو دلته د نظر ورکولو کې د سینه چې راټول کې صرف سر خوځینو هغه بیا دغه سي مجالس کې دغه سي کار خو بنوي شو یو نیوکه په اجتماعي پانو صفو کې دغه هم ده چې هغه څوک چې اسلامي امارات وختل دا ډول افراد اشخاص دوی په نخه کړی دی دا ډول کسان بده یې راغوري نه دغه صحوه مونږ تیر تواریخو کې جرګو کې لیدلې دي کله چې جرګه دایری کې د ملک په ساته نو باید د چې دلته آزادانه د قومونو نه خلک اوختل شي چې الته اوس د ولسوالیو په ساته مثلا د یو حلقې چې ولسوالۍ دی د هغې په ساته چې یو قومي مشر اغسل کیږي باید د دغه قومي مشر شخصیت ته دیانت ته تقوا ته نظر او فکر ته وکتلی شي اول باید ولسوالیو کې په کریو کې خطیبانو کې یو لوی عمده مجلس باید جوړ شي هغې باید په دغه کې کټګوریو کې چې دغه لوی پریکړو دپاره د چا ضرورت دی چې مونږ د ولسوالۍ نه یا قومي مشر یا دو کسه برجسته علما باید دی چې هلته دغه راتلونکې هفته کې چې کوم دغه پروګرام مرکز کې کیږي دې نه وړاندې سرې نن نه دا ملت زموږ ستاسو آواز اوري مونږ دوی ته نیکه مشوره ورکوو تر څو دوی یو مجلس دایر کړي د ولسوالۍ په سطح ولسوال مکلف دی زموږ چې دغسې یو مجلس دایر کړي آزادانه فضا کې قوم ته اختیار ورکړل شي علماو ته هغه علما چې په صف کې وظیفې لري یا هغه علما چې خطیبان د مساجدو دي باید دی چې هر چا ته آزاد په دې کې اشتراک ورکړل شي تر څو دوی په دې ورکوټې جرګه کې فیصله وکړي د هغې نه درې کسه چې انتخابیږي هغه باید دغسې یو معلومدارې سیری وي چې د وطن په وړاندې هم د هغې پریکړې اولس ته کریو ته معلوم وي د ولسوالۍ په سطح او همدارنګه اوس که د مرکز په سطح کار کیږي حد اقل داسې څوک نه وایي چې تا څوک وغوښته د شمیر په اړه باندې مې تراوسه معلومات نه دي ذکر شوي چې څومره کسان به ګډونوال وي په دغه شورا کې او ځینې نور داسې مهم معلومات هم تراوسه پوره نه دي ورکړل شوي ویل کېږي ورځې هم ډېرې کمې پاتې دي یقینا دا خو ترتیب وړاندې نه مونږ تاسو په دې باندې بحثونه هم شوي دي نو زمونږ افغانستان کې تقریبا د ولسوالیو تعداد چې وګورې نو درې سوه نه درې سوه اتیا شاوخوا ته به ورسره رسېدلی او مخکې خو چې کوم درې سوه شپېته پنځه شپېته وي اوس ځینې علاقو کې ولسوالۍ زیات شوي دي ستا خبره چې درې سوه اتیا یې ونیسه چې د درې سوه اتیا ته د هر ولسوالۍ نه چې ته درې کسه وغواړې نو اطرافونه خو دغه یو لوی یو دغه جوړیږي نو راشو بیا مرکز ته مرکز ته به هم انتخاب کیږي ناحیو په سطح کله چې د دې او د هغې کیږي نو حتماً دا یو لویه پریکړه ده د دنیا هم دې ته سترګې دي داخل د افغانستان کې افغانانو هم سترګې دي زما یو نظر دا دی جناب سادات صاحب کله چې دغسې موضوعات راځي طالبان انشاءالله څنګه چې لګیا دي چې دا سیاسیون غواړي په دې سیاسیونو کې چې کوم خارج کې زمونږ کسان پاتې دي که نه دې کې هغه اشخاص باید مونږ دې جرګې ته وبلو چې هغوی افغانستان کې وړاندې په قدرت کې پاتې دي په تنظیم بازۍ کې پاتې دي معلومدارې سیرې دي باید دی چې دغه خلک هم په دغه جرګه کې برخمن وګرځولی شي تر څو آینده بیا د ګوتې مثلا د دغه پاتې نه شي خلا بیا پاتې نه شي ډېره زیاته مننه کوم کور مودان استاده تاسو دغې شورا ته د کوم اړخه ګورئ راتلونکي چهارشنبه ویل کیږي چې داسې یو شورا رابلل کیږي د افغانستان په سطحه باندې او داسې هم ویل شوي چې په مهمو ملي موضوعاتو به په دغه شورا کې بحث کیږي بسم الله الرحمن الرحیم سعادت صاحب تاسو ته مولوي صاحب انصاري صاحب ته او هوتکي صاحب ته ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته تخنیکي همکارانو ته مو نیکې هیله لرم سلامونه مو ټولو هغه افغانانو دوستانو ته چې موږ اوري او وینم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دې کې شک نشته چې د افغانستان په هر اجتماعي او سیاسي ربله او ستونزه کې جرګه د افغانستان په تاریخ کې یو قاطع رول لري موږ که د افغانستان معاصر کلونه یا معاصر پیړۍ وګورو او که د هغې نه مخکې حتی د ویدیانو په دوره کې د بودا د دیانت او مذهبي یعنی قوانینو لپاره هم جرګه راغوښتلی شوه د کنیشکا په وخت کې هم جرګه راغوښتلی شوه لومړنۍ جرګه په معاصر تاریخ کې د میرویس خان هوتکي یعنې د دې اخرنیو پنځو پیړیو په دوران کې هغه جرګه وه چې غالبا چې په کال 1911 کې لومړۍ او دویمه او بیا په 1903 کې یو نیم کال بعد بله جرګه په 1911 کې د احمدشاه دراني جرګه چې
تاریخی جرګه و د احمدشاه ابدالي په پګړۍ کې د غنمو وږی د یو درویش یعنی شخص لخوانه کې خوده شو. همدارنګه د هغې نه وروسته د امیر حبیب الله خان په وخت کې د لومړۍ نړیوالې جګړې د پیل په دویم کال 1915 کې، بیا همدارنګه د غازی امان الله خان په کلونو کې په 1901 کې چې په جلال آباد کې جرګه شوه، بیا د هغې نه وروسته په 1903 کې په پغمان کې، بیا بله جرګې په 1909 کې، د نورې جرګې چې د پنبې ته راستون شو. همدارنګه د ظاهر شاه په وخت کې هم د اساسي قانون لپاره جرګه او د تیر نظام کې بیړنۍ لویه جرګه او اساسي قانون جرګه او دوه مشورتي جرګې دا د افغانستان د ستونزو د ختمولو او د جګړو د ختمولو لپاره راغوښتل شوي دي. او د جرګې معنا هم دا ده چې کله موږ د جرګې کلمه لولو، جرګه جګړه، دا دوه ولې مشترکات په حروفو کې لري؟ ځکه چې دا لومړی عامل وي چې جرګه ورته ضرورت وي، یا لکه منازعه مصالحه، دا دواړه باب مفاعله د بولي شه په دې ښه پوهېږي چې کله منازعه د دوو لورو لولئ نو مصالحه به هم د دواړو لورو لولئ، کله چې جګړه د لورو لغواړئ جګړه نو جرګه به هم د مختلفو لورو لخواړئ. خو چې اوس وکتل شي چې واقعا په دې جرګه کې هغه مواصفات چې ظاهرا په کرخو کې کښل شوي دي چې د ښه شهرت لرونکی علما اوسي، مجاهدین اوسي، دا د اسلام سیاسي نظام هم وایي چې باید په دین پوهه باندې اوسي، خو د علماو د اطلاق او مصداق په رابطه باندې لږ شکوک و شبهات به اوسي. ځکه چې تر اوسه پورې موږ ګورو چې علما یوازې د اسلامي عمارت په لیدلوري کې د دین علماو ته علما ویل کېږي، دین ورته علما نه ویل کېږي. همدارنګه مخور یا د قوم سپین روبي او مشران چې دي هغې سره دا قید لګول چې د جهاد د ملاتړ کړی، دا درسته ده چې جهاد د افغانستان د خلکو یوه ملي داعیه وه، خو لیکن کله چې موږ وایو چې جرګه ده او د جګړې په نتیجه کې چې هغې انګیزه او یا د نوو مقاومتونو چې نغي راوچتېږي د هغې د ختمولو لپاره دا جرګه جوړېږي، که په هر عنوان جوړېږي، اوس خو خبره پټه ده چې آیا دا جرګه د یو اساسي قانون د رامنځته کولو لپاره جوړېږي، آیا دا جرګه د اوسني حکومت لپاره د یو ملي اعتبار او د اعتماد د ورکولو لپاره جوړېږي، او که دا جرګه د یو د اوسني حکومت د سیټ اپ د تایید لپاره جوړېږي، دا به وروسته معلومه شي. خو دا خبره ضروري ده چې په جرګه کې باید د افغانستان د خلکو د مختلفو اقشارو، مختلفو سیاسي لورو، مختلفو کټګوریو، لکه څنګه د اسلام سیاسي نظام د خلافت په پیل کې نقابه او جهه غوښتي، همدغسې د ولس او جهه به د غوتلی شي. دا یوازې ضرور نه ده چې علما د ولس او جهه اوسي، ډېر هغه خلک چې هغه قومي سپینګیري دي، قبایلي قومي مشران دي، هغوی هم د جرګې یو مهم عنصر جوړوي. همدارنګه هغه خلک چې په ټولنه کې اجتماعي تشخص لري یا مثلا اکاډمیک او علمي تشخص لري، هغوی هم د جرګې یو مهم عنصر باید وشي. په دې بنیاد باندې موږ دا په نیک شګون ګورو چې خدای دې وکړي چې دغه جرګه د هماغې مواصفاتو په رڼا کې جوړه شي، او د تیر د غني حکومت او د کرزي د حکومت د بیړنۍ جرګې په شانتې او د روسه مشورتي جرګو په شانتې نه اوسي، چې د خپلې زاویې نه چې کوم خل ورته لزوم دید اوسي هماغه راولي. اگر چې په پروسیجر او تګلاره د انتخاب کې تر اوسه پورې وضاحت نشته چې په کومه لاره باندې ځکه چې درې کسان ښودلی دي، ولسوالۍ نه دوه به دیني علما وي او یو به هم مخور کس اوسېږي قومي شرایط خو ډېر ښه دي. خو زه هم چې دا شرایط چې په قالب کې اچول کېږي او یو مسمه ده چې واقعا هغه تطبیق اطلاق کېږي، هغه یعنی کتل کېږي چې واقعا وګورو چې د مختلفو ولسوالۍ نه هغه علما راځي چې هغه په تمامه معنا رښتیا هم علما دي، لکه څنګه چې مولوي صاحب انصاري ویل، او زه ډېر تفاعل کوم په دې رابطه باندې چې رښتیا هم د عالم لکه څنګه چې په تمامه معنا واخیسته چې هغه هم د دین د شریعت په رابطه پوهه ولري او د متداولو علومو په رابطه باندې د عصر د اقتضاعاتو سره مطابق په سیاست او په اقتصاد هم پوهه ولري. ځکه موږ په داسې حالت کې قرار لرو چې یو خوا اقتصادي تنګسیا ده، نړیوالو موږ د کلابندۍ لاندې نیولي، نو چې جرګه کې یوازې صرف د شریعت پوهان وشي او یا مثلا په آینده کې کېدای شي د یو کتاب په رابطه باندې بحث وشي، یا دا چې مثلا د دې نظام په رابطه باندې اعتماد وشي، نو که چېرته دلته د مختلفو سیاسي لیدلورو نه او د افغانستان د خلکو د مختلفو کټګوریو نه پکې تمثیل نه وشي، نو بیا هغه د منطق خبره چې تحصیل د حاصل ده، نو بیا خو پکې څه اړتیا نشته، بودیجه لګول پیاسې بیا بې ځایه دي. نو خدای دې وکړي چې دوی دغسې انتخاب وکړي او رښتیا هم د افغانستان د خلکو مختلف خلک، ځکه جرګه د جګړې د ختمولو او د جرګې د عواملو د ختمولو لپاره ده، مصالحه د منازعه د ختمولو لپاره، او لکه منازعه کې چې اطراف وسی په جرګه کې د جګړې د اطرافو د نوغې د وستلو لپاره د مختلفو کټړو خبرت پښې مولا تمنا کوم کور مودان سلامت سیو ته کې سیب تاسو دغه کوم شورا چې را بلل کېږي اسلامي امارت د نسرچینو تایید کړي چې
په دې باندې کار روان دی او داسې یو د علماو یو لوی غونډه جوړیږي خو ویلي دا جرګه نه ده اوس کار شو کار نوم ورکو د افغانستان اوسنیو شرایطو وضعیت ته په کتو سره څومره مؤثره تمام شي بسم الله الرحمن الرحیم جناب ساده سبطات مولوی سبط استاد تاسو ټول کارمندان د ټول لیدونکو ته سلامونه ونې کړي وړاندې کوم په دې کې یو شی ویل سی و مشخو همداسې غوښتل چې مخکې باسو کې کوله یا د خلکو غوښتنه یا د ډېر خلکو چې داسې جرګه را وغوښتل چې په هغه کې مخالف هم وي په هغه کې موافق هم وي په هغه کې مولوی صاحب ډېر ښه نکات ته اشاره وکړه چې په هغه کې خلک وي چې په بهرني سیاست باندې څه ولاد وي هم په داخلي اصول باندې ولاد وي او ټول هغه خلک وي چې په هغه حقیقت کې په دې دغه ناخوالو ته په هغه د پای ټکي کې زحمت وباسي زیار وباسي داسې شی مګر اوس خو چې دا خبره موږ اورو د خود علماو شورا ده دغه راغور علماء دي په کې دوه نفر علماء دي او یو نفر هغه مخور سړی دی هغه مغه څوک دی چې تقریبا علماء او ته نږدې دی ولې په دې چې وای طرفداري به کړی وي په جهاد سي جهاد منم د جهاد څخه منکر هیڅوک نه دی مګر هغه څوک دی چې هغه بیا خپل پښ کې درېدل وي او یا به ملاتړ سره کړی وي و هم دلته په دغه وزه کې دغه یو نقطه د دې چې خدای نه خواسته موږ نړیوال ته بانه پلاس ورنکو نړیوال ته نوري خبري په لاس ورنو کو زحمت به موږ کړلی زیار به موږ کړلی علما به موږ راغوشتي سپینږي او مشران به موږ راغوشتي مخاور به موږ راغوشتي ټینګ شورت خلک به موږ راغوشتي چې بیا د سینې سي چې موږ جرګه جوړ کړی او بیا د غوسره داوی یعنی موږ ته دغه جرګه به د سې لور عراقي د سې شی وسی امارات پدې کې باید همدغه د امارات مشوره د چوجي کې ډیر متوجي سي چې هغه سې شی وسی چې موږ ته د خلاصون لار راکې په لاس موږ ته د نړیوال او دغه ناخوالو د پای کی هغه اخیری ټکی ته موږ ورسوي پدې کې کده شوز حقوق ته پدې کې کده نرو حقوق ته پدې کې کده اتوا حقوق ته پدې کې کده قومونو حقوق ته پدې کې کده د مکتبونو حقوق ته پدې کې کده ملي بیره خبره ده پدې کې نو ملي ارزښتونه د زموږ کوم کلتوري خبرې دي دا ټول باید په نظر کې ونیول شي نړیوالم باید په نظر کې ونیول شي زه د څلور پنځو جرګو په دغه جمهوریت په وخت کې وسول یزې شاهد موضوع په هغه کې غړي توبم درلودي کڅلور او کپنځو هر څو چې وزه پکښې کوم یو شی بزته تو هم د خلک بشیر غوښته سی وو طرفدار وو زوی به په پولیسو کې یا به زوی ولسوالو یا به د ولسوال اکاو یا به د والی قریب وو یا به د کمانډان قریب وو یا به د ابل قریب وو د سې قریبان به غوښته سی وو دلته چې براغ لازموږ و تاکونه 5% ډیر خلک ژوند دیم دي بهر به وایي چې ته د ځا کمیټه کې پر دې شانو باندې باس کیږي ولرونه په شیمه په خدای کا سر خلاصيږي ورو په دې شانو موږ ولا کا پویږو اځه دا غاډول کې که چې موږ ټول چې یاده مشوره کې خبره ده بنجانو په الهکولو خبره ده چې سونی بنجانی لایسته او پکته ورسیږي بل ولت خو از ما زوی ماته وویل چې دا ډې خبره و دا غاډه څنګه سواله اډه په خوا مخ کې چې راځي د کډی صاحب د خبري وي چې ویل ول هغه تړون زموږ سره امضا کا یعنی دغه یعنی خدای نه خواسته چې داس خلک نسی چې دا د جیش نخته دی دا د جیش نخته دی دا د جیش نخته دی په دې کې خپلوي ملوي ونه چې دا باید رښتینی خلک وي صادق خلک وي هغه آگاه خلک وي واقعنم چې دغه حالت چې دا اوس موږ سره مخ په دې ترنګلي حالت کې په دې بدل شي تاسو هم یو لسی خلک یا سید خلکو سره ناسته پاسته لري تر اوسه پورې څه ډول افراد اشخاص ورته انتخاب شوی دی نه دی شوی د ولایتونو اول لري کنه زه فکر کوم چې یو شی چې ډیر تفاوت نسته د دې جرګې او دغه جرګې په دغه وشه کې به تفاوت چې علما ډیر پکښې کې دي او امیان لږ پکښې کې دي خیر هغه موږ جلاوال نه راول او عالم هم د وطن سړی دی امیم د وطن سړی دی خو انتخاب د ولایت علما او د شورا په لاس کې دی چاغه به انتخابي او دغه ورسته په ولسوالیو کې به ولسوال انتخابي دغه انتقاد مخکې پر جمهوریت هم کېدول شتاسو هغه خلک راغواړي چې د والی په خلو راغواړي چې د کمانډان په خلو راغواړي چې د ساده شورا او ولایتي شوراګانو په وخت کې راغوشته ساده ولایتي شورا په خلو راغواړي ساده ولسوال کمانډان په خلو ته خلک راغواړي هغه خلک راغواړي چې ولسونه درته انتخاب کړي نو دلته دا وخت هم ډیر نږدې دی زه فکر نه کوم چې رسیدګي د ټول شان ته وسی په دې وخت کې چې علما قومي سمجید مشران په وطن کې جرګه سي او هغه چې سره کښینی وږي وایي چې پلانکی مولوی صاحب دغه پلانکی مولوی صاحب دغه پلانکی مخور دغه زموږ انتخاب دی نو اوس خو یو سړی باندې پوسه سړی دی یو سړی ډیر خلک لري خلک لري خلک سره خوشاله دي رښتینی سړی دی ساجه ک سړی دی ش سړی دی مګر صرف دا دی چې په دغه په جهاد کې برخه نه ده اخیسته نو هغه سړی خو نشرات لای وږي جرګه
او هغه سړی دی چې ملاتړ یې د جه څخه نه دی کړی، خپل د ولسونو سره پاته سوی دی، هغه په قومونو سره پاته سوی دی، هغه د سیسی سره پاته سوی. دلته دغه نقطه کوي ده ویلي دي چې هغه څوک په وی چې هغه باید د جهاد سره یې ملاتړ کړی وي او بیا په جهاد کې برخه اخیستې. مننه کوم تک صاحب کور مودان انصاري صاحب، همدغه تشویش چې یو تکي ورته اشاره وکړه، دغه تشویش تاسو هم لرئ که نه؟ د جرګې ګډونوال د دوی په موثریت کې بحث وکړو که چیرته په درست ډول سره دوی وکولی شي استازیتوب وکړي، دا به جرګه به هم موفق او کامیاب اوسیږي، یا دغه کومه شورا چې رابلل کیږي دا به هم کامیاب اوسېدی شي؟ یقینا د جرګې دپاره اشخاصو تعین کې ډېر دقت پکار دی. اوس امارت اسلامي چې کوم دغه شرطونه ایښي دي، غالبا دا به ډېر لازمي به هم نه وي، جبري به نه وي، نو د دې تاکید به مراد وي. مطلب دا دی چې هغه اشخاص وي چې هغوی په دین باندې پوه ولري، چون دلته اوس مختلف سعادت صاحب اړخونه دي. دلته اوس د افغانستان د موجوده بحرانونو نه ایستل دا د هر چا فکر کار نه کوي. موږ یو مثبت اړخ ته ګورو، موږ ته معلومیږي چې رڼا دی، خو لیکن رڼا شاته موږ تیاره ته وګورو چې په تیاره کې به یو بلا وي. رڼا کې ورته ګوره چې هر څوک تا ته ښکاري په ظاهره. موږ باید داسې یو ژور نظر والا خلک ولرو چې هغې مثبت اړخ باندې نظر واچوي او د هغې موازنه هم وکړي، خو د هغې منفي تاثرات چې د هغې شاته شته دی باید هغې دپاره هم دوراندازي دی ولري. نو دلته بیا هغه لکه اوس زما دواړو وروڼو هم په دې کې ښه نظرې ورکړلې، اوس هغه خلک چې موږ د ولسوالیو نه یا د مرکز نه غواړو، یقینا د امارت غوښتنه دا ده چې دا باید مجموع کې پوه خلک وي، دوی تعلیم سره آشنا خلک وي، دوی د پریکړو صلاحیت ولري. په قومي واړه جرګو کې چې ته جرګه کې هغه خلک راولې چې قوم کې هغې مثلا نفوس یې نه، کورنۍ حیثیت یې اوچت نه، نو هغوی خو بیا ټول عمر جرګې او دعا وکړي او دعای خیر وکړي، نو دې باندې وخت تېروي. دلته دعای خیر باندې کار نه کیږي، دلته باید نظر چې ورکړل شي هغه نظر چې زموږ د افغانستان د بحرانونو نه د ایستلو دپاره وي، ولو که د مولوی فاروق په تاوان کې وي، ولو که د شخصي او شخص ته څه نا څه صدمه رسیږي، لیکن د افغانستان مجموعي منافع په هغې کې وي، عمق نظر باندې پریکړې هم وشي او عمل هم وشي. مناسب داسې کوم موضوعات دي چې په دغه جرګه کې په هغې باندې بحث کیږي؟ دلته ډېر په عموم کې ویل شوي چې په مهمو ملي موضوعاتو د بحث لپاره دغه جرګه رابلل کیږي، اما دغه مهم ملي موضوعات په اوس کې څه شی دي؟ یقینا اوس ټوله نه وړاندې چې موږ تاسې دوچار یو، زموږ د مشروعیت خبره ده. یو طرف ته نړیوال وایي چې طالبان په زوره راغلي دي، که دې نه وړاندې موږ وګورو کله چې د 9/11 واقعه منځته راځي، هغې نه وروسته دلته چې کوم حکومت جوړیږي د جمهوریت په نامه باندې، هلته یقینا د ناټو د 52 چتر لاندې حکومت هم جوړیږي او هلته یو طرفه کار کیږي. خو د یو طرفه نظر یو د یو طرفه فکر کار دا دی چې اوس 40 کاله جنګونه وشول، انقلاب جهاد وشو، اوس وایم چې دغه صحوه ونشي. دلته باید موږ هغه پریکړې وکړو چې ملت خپله پوه شي چې دلته کوم اشخاص غوښتل کیږي، باید دی چې په تعلقداري کې دا خلک ونه غواړو، باید دی چې دلته موږ علمیت ته وګورو، موږ پوهې ته وګورو، موږ د هغې فکري صلاحیت ته وګورو چې دې سړی کې څومره فکري صلاحیت موجود دی. که دې ته موږ وګورو هغه مخکینۍ چې کوم ساحوي شوي دي دا به د هغې جبران شي. که اوس موجوده وخت کې یو طرف ته موږ داخلي د خلکو په اصطلاح داخلي مشهوریت دی، نو که کله چې تا ته داخلي مشهوریت حاصلیږي د قومونو مختلف قومونو اقوامو سپینګیري او علما دا راجمع کې، نو داخلي مشهوریت خپله تا ته لاس راځي. یو طرف ته زمون خارجي مشهوریت دی، هغې دپاره چې دغه دنیاوال اوس تشویش کې هم دي، هغې وایي چې طالب سره قوم نه دی ولاړ، اوس به قوم خپل پریکړه وکړي. دلته کېدای شي چې خارجي نمایندګان به هم وجود ولري، اما دغه اندېښنه نه لري مولوي صاحب چې نړیوال بیا ونه وایي چې هغه ټول خپل علمای راټول کړي، او موږ همیشه غوښتنه دغه وه چې ټول شموله حکومت جوړ کړي بغیر له دې چې په لوړو پوستونو باندې علما واوسیږي، په څنګ کې نور تخنیک کسانو ته هم اجازه ورکړي او ټول شموله واوسیږي، دغه اندېښنه شتون نه لري؟ زما خو تا ته وویل چې جناب سعادت صاحب چون په دې وطن کې د روس انقلاب نه نیولې تر اوسه پورې، نو د علماو دغه چې په دې حکومتو کې څوک راغلي دي اکثر پروفیسران استادان ډېر قیمتي خلک راغلل، خو لیکن کله چې دی په قدرت راځي په دې وخت کې هر چا نه دا لاره بیا ورکه شي.
بیا په دې کې هغه تنظیمي خلک ورک شي، دې کې فکری خلک ورک شي، دې کې هغه چې یو تنظیم جوړوي په یو مفکورې باندې کار کوي هغه که هر څنګه وي، نو دې وخت کې بیا تعلقداري جوړ شي، ترورځه پیدا شي، ماما زوی پیدا شي. زویما چې موجوده وخت کې دغه شیانو ته پای ټکی کیدو، څنګه چې زمونږ د امارت اسلامي امیر المؤمنین حافظه الله همیشه اعلانات صادروي او حکم کوي چې باید د چې په وزارتو کې په ریاستو کې په نورو ځایو کې موږ د دې تپو تلاش کوو چې دلته باید په یو چوکۍ کې چې وزیر دې معاون باید خپل نی د هغې رئیس دفتر رئیس نور خلک تر ساتونکو پورې تر دې چې امارت اسلامي په دې لګیا دی چې د دې هویت تذکرې وکتلی شي باید چې دغه شی وروسته بیرته تاسو ته راګرځم. لوی صاحب قدرمنونکو لنډه دمه لرو. بیا هم خره راست استاد مولوی صاحب ډیر مهم موضوعات ته اشاره وکړه. یو دا چې د کسانو په انتخاب باندې دوی خو ویل چې دا اوس نهایي کوشش دغه دی چې وړ کسان راشي. صلاحیتونه یې تر کومه ځای پورې مشخص دي؟ د دغې جرګې ګډونوال تر کومه ځای څومره صلاحیت لري؟ په کوم موضوعاتو باندې چې بحث کوي، آیا دوی پریکړې کولی شي که نه، او که پریکړه وکړي د دوی پریکړه به الزامي وي که نه؟ د جرګې ایجنډا یا هغه موضوعات چې په جرګه کې د بحث لاندې نیول کېږي دا مهم دي چې بیان شي، ځکه کله چې ته څوک یو کار لپاره غواړي د همغې په رڼا کې به د هغه لپاره مواصفات په نظر کې ونیولی شي. چې کله ایجنډا اعلان نه وي، هر څومره که موږ دوستانو ته ووایو چې مثلا ښه خلک انتخاب شي، نو هر سړی په ظاهر باندې قضاوت کوي او هغه ظاهري شکلیت ته به خل ګوري او هماغس خل به راغواړي. نو که چېرته ایجنډا دای چې دوی د دغه حکومت لپاره د یو مشروعیت په توګه باندې د کابینې تر څنګ باور رایه والی دا یو موضوع ده. دې ته نو بیا ښکاره خبره چې په ولس کې بانفوزه خلک مخور د ولسونو قومي سپینګیري او یا مثلا علمي او اکاډمیک وجاهت لرونکي شخصیتونه یا حتی مؤسساتو کې چې ښه خدمات لري اغم ښه شهرت خاوندانی دغه څخه له وصل غواړي. او که چېرته په دې جرګې کې دا بحث کېږي چې د یو اساسي قانون په رابطه باندې چې تیر اساسي قانون یا دا اساسي قانون یو انتخاب کی او یا یو مسوده راغلي، اگر چې د اساسي قانون تر اوسه پر مسوده شتون نه لري، اساسي قانون تدریجي مراحل غواړي. اول باید مسوده ولیکل شي د ظاهر شاه د جرګو په دوران کې، د دې تیرې بیړنۍ جرګې نه وروسته چې اساسي قانون جرګه چې زه غړی هم د هغې په دوران کې اول مسوده وه. مسوده ډېره موده د خلکو په لاسونو کې ولوېدله، هغه مطالعه شوه او بیرته بې جرګې لپاره یو معقول پروسیجر انتخاب شو چې خل بلا جمع شو د مکاتبو په چوکاټ کې، د ولسي جرګو په چوکاټ کې، دیرو په چوکاټ کې، او هغوی د ملکانو په وساطت باندې خلک انتخاب کړل. لیکن یو زمینی انتخاب راغی، د هغې نه بعد بیا چل نه چولو شو خلاله. نو که چېرته جرګه د دغسې د یو قانون د جوړولو لپاره، نو هلته بیا رښتیا هم اکاډمیک شخصیتونه، حقوقدانان، او د هغې تر څنګه علما، او همدارنګه په ولس کې چې کوم خلک د ولس د مسایلو په عرق باندې ډېر ښه پوهېږي، هغه خل بیا پکار دي، ځکه هر یو موضوع لپاره هماغسې کار پکار دی. او که چېرته جرګه د دې لپاره اوسي مثلا چې د نړیوالو سره کومه لار اختیار کړو، نو دې لپاره بیا داسې کسان پکار دي چې واقعا چې هغه په نړیوال سټیج باندې یو ښه شهرت ولري، یعنی د نړیوالو سره زموږ د ژبې یو محور ګرځېدی شي، ځکه د هر مقصد لپاره لیکل فرد رجال، د هر مقصد لپاره هماغسې کټګوري خل انتخابول پکار دي. او د بده مرغه دا ده چې نن د جرګې ایجنډا معلومه ده او نه تر اوسه پر پروسیجر معلوم دی چې پروسیجر څه شی دی. نو چې یو پروسیجر منل شوی پروسیجر نه وي، که هر څومره زه ووایم چې یاره زه مې دا په عمر کې داسې پته چې د حرام خور ډوډۍ نه خورمه، نو که زه دا هر څومره ادعا وکړم ما سره څوک نه مني، صحیح شوه؟ نو همدارنګه که څوک مثلا یو څوک انتخاب هم کړي د طالب سره د نړیوالو مخالفت ته، همدارنګه د تیر نظام د سیاسي لیدلورو لرونکو خلکو د سیاسي دوکانونه ورته وي، کو سیاسي ګوندونه ورته وي، دا چې خپل تعبیر دی، خو د هغې خلکو سره مخالفت ته. او موږ چې وایو چې جرګه جوړه د دې لپاره چې یا جګړه ختم کی یا د جګړې عوامل له منځه یوسي، او یا دا چې منازعه چې مثلا لکه موږ وایو چې مصالحې لاره ده، خو دا جرګه د مصالحې لپاره. نو چې کله زموږ ایجنډا معلومه نه شي، موږ درست انتخاب هم نشو کولای. نو د هغې تر څنګه که بیا درست انتخاب ووایو چې وشو، به دا هغه وخت تضمینیږي چې د جرګې ټوله کاروایی
د افغانستان د ولس په وړاندې شفافه په رسنۍ وښودل شي. که چېرته جرګه کې ډېر خلک راوغواړي او ډېر پاک خلک پکې شتون ولري، ښه پوه خلک هم پکې شتون وسي، لیکن د جرګې دغه ګډونوال خلک ونه ویني چې څوک دي. صرف دومره دغه لکه دا کوم مکتوب چې راغلی چې دوه به علما اوسي او درېیم چې دی هغه مخور بوي چې د جهاد نه ملاتړ کړی، نو بیا دا خبره د هر چا شو نیمه نیمه، د ملا شو یو نیمه، نو بیا خو هماغسې د ټوخې مثال کې وایم چې بیا خو د طالب په ګټه خلاله. نو د دې لپاره چې نړیوالو ته دا قناعت موږ ورکړی شو، ځینو غړو ویلي دي چې اړتیا نه ګوري چې دې غونډې ته هم د مخکني حکومت ځینې چارواکي ور وبولي. مخکې تاسو شاید درلودله چې په دغه د جرګو هغه دغه چې باید مخالف او موافق لوري باید سره یو ځای ډېره ښه پوښتنه وکړه. ځینې داسې د جرګې د پخواني حکومت خل دي چې هغه ضمیر به م اجازه ورنه کړي چې هغه رای نه شي، د هغوی ضمیر دا نه شي کولی چې رای شي. خو ځینې داسې دي چې رښتیا هم په ولس کې ښې لاسته راوړنې لري، که درلودلی نو ولې به د ولس کې هغوی بدنام وتلی. خو د دې لپاره چې موږ که هغوی نه شو راغواړی، نو د هغوی بدایل د هغوی یعنی زه د کوونکې دغه خلک وغوړو چې د اماغ په شانتي خ یعنی یا علمی تفوق یا په قوم کې نفوذي تفوق یا دغه ترڅنګ د خدماتو خاطر لا سره نو خصابې کولري، دغه خلک چې د اغي خلکو په مقابل کې تی بدایل ودرول شي. ود مثال په توګه ځدی مخالف نیم چې قیصری کو نه کا ساغل دی، یا د دولت وزیر په شان کا ساغل دی، یا د فاروق ورده کو چې غریب دا ټول د افغانستان خلک دی را دي شي. خو لیکل اغه خلک چې د افغانستان په ټولنه کې تر اوسه پورې په دې ولس کې خدماتو ښه پاکه لاسته راوړنه لري، د هغوی رنګ به په دې جرګې کې څومره وي. که موږ صرف د دې شلو کلونو په دوران کې جرګو ته وګورو، یا د هغې نه مخکې د افغانستان د معاصر تاریخ کې یعنې د حکومتونو ته وګورو، په هره کورنۍ کې یو وړوکی کور چې یو یا دوه پکې بېشرمه ماشومان وي، دوه درې نورې پکې ښه معذوب او ښه ماشومان وي، د دې معذوبو ماشومانو د بېشرمه ماشومانو لاسه ژوند تریخ اوسي. د افغانستان غټ کور هم دغسې وړوکی کور غونده کې راواله. که چېرته پرته د تېر حکومت هغه مدیان چې ما پرون من خوړله اوس هم من غواړم، او یا د طالب واکداران چې پرون په تېره واکمنۍ کې وو په دې اوسنۍ واکمنۍ کې هم دي، او دوی صرف د افغانستان د خلکو سرنوشت ټاکونکي اوسي، او هغه خلک چې په افغانستان کې د خلکو لپاره د خدماتو په ډګر کې او پاک لین او تاریخ لري او د هغوی رنګ پکې نه ورسي، نو بیا خو بیا هماغه د ښاغلو د درنو جرګه ده او د ولس تمثیل پکې نشته کله. نو زه کوم چې جرګه به درې کټګوري خلو لري. یو د دې نظام مخور د عقلانیت نه په تمامه معنا برخمن چې د سوري لپاره زړه کې ځای ورکولی شي، د افغانستان د خلکو سره د خبرو کلي ورکولی شي. دغسې خلک ځکه دي کې مختلف خلک شته، لکه په تېر نظام کې هم داسې خلکو چې هغې هېڅ په خبره نه پوهېده، دارنګه به په دې نظام کې هم داسې وي. په دې عام ملت کې به هم داسې خلک اوسي جګړه په پیسه باندې غواړي، لیکن هغه خلک چې د سولې کلي ورکولی شي، خلکو سره د خبرو تفاهم کې چې کله موضوع بحران ته ځي، بحران نه خلک په یو حکمت عملی باندې وستلی شي. دغسې کټګوري خلک د دواړو نه، او دا سالس جهت چې کوم دی دا د ښو خدماتو لرونکي چې په مختلفو کټګوري کې شته، دا که پکې موجود وي بیا ښکاره خبره چې دا جرګه به واقعا خلاصه راوړنه ولري. او که دا خلک پکې نه وشي او صرف یو وخت پوره کول وشي او نړیوالو ته اتمام حجت په توګه به څه وړاندې کول وشي، او په عین وخت کې په ښه مواصفاتو باندې انتخاب او پروسیجر هم د منلو وړ وشي، او بیا شفافیت یې دام تضمین نه شي چې د رسنیو د لارې نه جرګه شفاف او ولس ته ونه ښودلی شي. زه فکر کوم چې بیا هغه تحصیل د حاصل دی او ولس به پرې قناعت ونه کړي. ډېره زیات مننه کوم کور مدان استاده اوتکي صاحب. د اسلامي امارت د دغې لویې غونډې د اجنډا هلته د کیدونکو احتمالي بحثونو د ګډونوالو د لیست او نور ترتیبات په اړه باندې هم تاسو مکمل معلومات نه دي ورکړل شوي، اما ستاسو په نظر باندې لومړیتوبونه څه دي؟ په دغه جرګه کې باید د کومو مهمو موضوعاتو په اړه باندې بحث وشي چې هغه د افغانستان لپاره لومړیتوب دی؟ ولا چې دغه هر بخش ته سړی وګوري، سړی فکر کوي چې دغه ته کشکې لومړیتوب ورکوي شي. دغه هر طرف ته چې سړی وګوري، ستونزې ډېرې دي، مشکلات ډېر دي او ناخوالې ډېرې دي. دا شی به سړی مني که په میراث کې عمارته پاته شوي دي، که په دستاور کې پاته شوي دي، او که ورسره نقل شوي دي، که بعضې د دوی څخه داسې موضوعګانې دغه تر لاس وتلي دي، دغسې شیان شته. نو دغه هرې ستونزې چې سړی فکر وکړي، سړی وایي کشکې لومړیتوب دغه ته ورکړی وای. زما په نظر هغه موضوع مهمه ده چې زموږ ته د افغانستان په داخل کې هم په داخل کې خپل ښه چې سیر وښوول شي، هم د بهر کې
زموږ بهرنی سیاست هم باید معلوم شي، داخلي سیاست هم باید معلوم شي. موږ دغه خبره چې په اوسنه دی معلوم وایي وام خیر زه وایم چې دغه شان سره معلوم وایي، بیا نو د جرګې او شان ترکیانه او شای ډیر خبرې تر لا جرګې پرې پاتې وي. ما د بعضې مسؤولینو سره چارواکو سره چې د حکومت زه چې سره کښېنه سلم د دوی سره چې خبرې کړې دي، اول دغه د ایجاب په موجودیت باندې ما د بعضې دوستانو سره خبرې وکړې. سره کښېنه سلم هغه موږ ته دغه ویلي چې ډېرې خبرې تر جرګې پرې پاتې دي. جرګه ده یا د علماو شورا ده یا غونډه ده، هر نوم چې ورکوي افغانان یو مشکل نشته. د پرون جرګه چې ویلم جرګه وه ده چې اوس راټولېږي، که غونډه ده که جرګه ده، هغه یو خبرې دي، خلک سره راټولېږي. نو ډېرې خبرې زه فکر کوم چې دغه ته پاتې دي. په کول کې خو همدا دوې خبرې چې هم بهرنی سیاست زموږ معلوم شي، هم داخلي چارې معلوم شي. رابسول ته د بعضې نکاتو ته چې زموږ دغه قانون اساسي باندې چې بحث کېږي، د قانون اساسي دپاره د اسلام په چوکاټ کې د قرآن مجید و د حدیثو و د زموږ داسې د دین و مذهب و په دې ټولو د اصولو مطابق باید همدغسې یو شی راوایستل شي چې هغه چا ته خپل صلاحیت و مسؤلیت معلوم شي، د هر چا حق و حقوق پکې معلوم شي، دا شان سره واضح شي. بعد دغه څخه بیا وروسته یو فرعي قوانین جوړ شي. دوم بله خبره دا ده چې زموږ دلته پر هغه بعضې ملي ارزښتونه دي چې په هغه کې بحث کېږي، موضوع را مابسته کېږي، لکه د بیرغ موضوع ده چې دا اوس مثال دا 102 کاله وخت لري نه، او دا دا بل د امارت بیرغ دی، دا هم دا د یو اشغال مات کړی دي، نو کوچنۍ خبره خو نه ده، جنګېدلی دی یو اسلامي نظام کې لاره خلاصه کړې ده. دا راواخسته شي اوس پر دې باندې بحث کېده، بالکل پر دې باندې تصمیم ونیول شي. او دغه څخه وروسته بعضې هغه مسایل دي چې هغه ملي مسایل دي، که زموږ د نړیوالو سره چې څه رقم کولی شو په بهرني سیاست ولاړم خبره کې، نړیوالو سره سره کم کولای شو، تحمل څنګه کولای شو، او د نړیوالو سره موږ خپل راکړه ورکړه څنګه کولای شو، په کم چوکاټ کې کولای شو. نو دا هغه شان دي چې دغه هر شي ته ما در ټول چې په کول کې اوسو ګور هر شی زموږ لاده زیدي چې هغه ته سړی باید لومړیتوب ورکوي چې مسایل به ډېر وي. خدای دې وکړي چې داسې خلک وتراسي لکه مخکې مولوي صاحب وویله چې هغه پو دانا خلک وي، هغه ته د خپل فکر د دې اجازه ورکړي چې په دې موضوعګانو کې ډېر دقیق ولاړ شي، او د آینده دپاره زموږ د آینده نسلونو دپاره داسې یو کتاب خلاص کړي، داسې ان یو تګلاره ورته جوړه کړي چې هغه په آینده کې موږ بیا د مشکلاتو سره خدای نخواسته مخامخ نه شو، ټکولو سره مخامخ نه شو، چې داسې نه شي. ما مخکې دا خبره یاده ویلې کړې چې امو جرګه جوړه کړې وي، امو زحمت کړی وي، امو خلک راغوښتي وي، بیا نه نړیوال مني، ام په داخل کې غوغا جوړوي. اوس نو مشکل په دې ځای کې دی، مصرف سوی دی او ګټه مو نه ده لیدلې. اوس دغه دپاره باید یو فکر وکړو، نړیوال مشروعیت دپاره یا هم د نړۍ د لوري د شته سرپرست حکومت رسمي پیژندل دپاره غوی هم ځینې شرطونه وړاندې کړي دي. یو هم بشري حقوقو ته درناوی دی، ښځو ته د زده کړو کار او آزاد تګ راتګ اجازه ورکول دي، او همداشان حقوقو ته د هغوی درناوی دی، ټولګډونه حکومت رامنځته کول دي. دا هغه څه دي چې دوی د پیشرفت پیشرت په شکل سره اسلامي امارت وړاندې کړي. دغه شان خو ګرد هغه دي چې ما درته وویل چې جرګه والام تقریبا چې وګورې د جرګو کې ډېر کښېنستلی وي، دا هم چې وګورې نیمه عالم وي، تجربه لري، په جرګې پوهېږي، د جرګې په هغه اصولو پوهېږي. علما هم چې هغه علما وي چې هم په جرګه کې کښېنستلي وي، هم یې پرېکړه کړې وي، هم یې معلومات درست وي. دغه دواړه خواوې چې سره یو ځای کې، او بعضې هغه نور خلک چې هغه په دې مثال مثلا په شکل د اشکالو دا یوه خبرې ته بیا وروسته راځمه چې وویل چې د حکومت پخواني چارواکي هغه خلک دي نه وي پښې کې، که څنګه دی همداسې یو خبره یادولی شوه. زه وایم چې دغه خلک چې په کښې کې وي، چې فو دانه خلک په کښې کې وي، همدغه بشري حقوقو ته لاره خلاصوای شي، همدغه ته د ښځو حقوقو ته لاره خلاصوای شي، همدغه د حجاب مسلې ته لاره خلاصوای شي، همدغه تعلیم ته د نجونو مکتبو ته لاره خلاصوای شي، ټولو ته خلاصېدلی شي. اوس به نو وګورو، دا خو د امارت هغه امتحان دی چې هم یې ملت ته ورکوي، هم یې نړیوالو ته ورکوي، هم یې همسایهګانو ته ورکوي، هم یې د حکومت په سطحه ورکوي، هم یې د ملت په سطحه ورکوي. دوی به معلوم شي چې څومره اعتماد خپل په خلکو باندې لري، کم خلک راغواړي، کم علما راغواړي، کم مخور راغواړي، او د هغو پرېکړه څومره عملي جنبه لري. دا به امارت په یو امتحان کې لوېدلی دی، دا امتحان به ورته معلوم شي. ډېره زیاته مننه کوم تک صاحب کور مودان انصاري صاحب. د دغه جرګې پرېکړې به الزامي وي که به نه وي الزامي، یا به د مشورې تر حده پورې وي؟ تر اوسه پورې په دې اړه باندې داسې کوم تصمیم نیول شوی؟ جناب سعادت صاحب، د مشورې الزامي ځینې مواردو کې چې موږ ملي مسالې ته وګورو، باید دې چې بعضې الزامي پرېکړې موشي. لکه په کومو موضوعاتو کې؟ ځینې هغه موضوعات دي چې ملت بدبختۍ نه ووځي، تېر تواریخو کې دا ملت هماغو لارو نه زور لیدلی دی، ملت سیاسیونو ته امید بانی وی، کله کله
دغه سیاسیون دغه واکدار خلق ملت ته بیا فرصت نه ورکوي. نو زه وایم چې ملت ته فرصت په هغه صورت کې ورکول کیږي که دغه ملت اوس فیصله وکړي چې زمونږ د احمد په ځای باندې بدیل موږ نعم البدیل غواړو. نو چې نعم البدیل غواړي ختمن د احمود په ځای باندې محمود ته اشاره ورکوي که دغه سړی نه دومره کار کیږي دې نه اخوا ته دا سړی ډیر ښه کار کولی شي. که دغه بدیل کې دغه سړی مخې ته کو دا کار وړاندې بوزي نو ډیره بهتره خبره ده. په دغه وختو کې باید اجباري یو لازمی پریکړه وشي او صلاحیت والا خلق وي هغې ولا یخافون لومت لائم. نو دې وخت کې دغسې وي. نور زما خپل شخصي نظر مې دا دی چې مشورتي وي. موږ بهبودۍ ته وګورو چې د افغانستان بحران چې ټول ملت کړیږي نن دنیا په کومه سطح آبادۍ کې تعلیم کې انجینرۍ کې اقتصاد کې زراعت کې کوم زیاته رسېدلی دی. موږ 15 کاله په دې ونه توانېدو چې دا جنگ او جګړه موږ څنګه ختم کړو. دی کې زموږ بې کفایتي ده. که موږ کې کفایت پیدا شو که موږ کې حوصله پیدا شو زه وایم چې عمارت اسلامي ته ډېر لوی فرصت په لاس دی. په راز کې علالعموم علما او نیکان خلق دي چې نیکان خلق دي اوس د اولس غیږې کې نیول دی. اولس خپل غیږې کې انجینر لري ډاکټر لري زراعت ماهر لري اقتصاد ماهر لري قدري خلق لري. باید دی چې په قدري ځایونو کې په تخنیکي ځایونو کې د فاروق په ځای باندې باید هغه څوک راولو چې هغه سره هم د ملت د بیا احیا فکر وي د ملت د آبادۍ وي صداقت وي. ملت کې موږ هر قسم اشخاص لرو. نو په دغه وخت کې پریکړې هغه چا بیا ضروري وي چې هغه پریکړه کولی شي. نو په دې وخت کې څه لازمي او اجباري پریکړو ته ضرورت وي چې باید قاطعیت وشي. کله چې په جرګه کې قاطعیت وي نو جرګه کامیاب وي او که سړی قاطعیت ونه لري نو جرګه بیا کلونو کلونو دښمنۍ بیا تاویږي. جناب سعادت صاحب اوس موجوده وخت کې د افغانستان بحران دې حد ته رسېدلی دی نړیوال هم د عمارت اسلامي بدیل نه لري. که بدیل یې درلودلی که نه دې ټولو افغانانو باندې تجربې وکړلې. د کمونستانو نه یې تجربه وکړو تر دې حده پورې چې اوس طالب دی په دغه ټولو باندې تجربې کوي. باید دی چې طالب دې وخت کې هوښیارتیا نه کار واخلي. که وړاندې چا غلا کړی دی طالب باید غلا ونه کړي. که وړاندې چا زورواکي کړی دی طالب باید زورواکي ونه کړي. که وړاندې چا ته برخه ورنه کړه طالب باید غېږه خلاصې کړي او هر چا ته برخه ورکړي. نو په دې صورت کې موږ توانېدی شو چې زموږ جرګو هم اهمیت وي د جرګو پریکړه دا هم یو پریکړه وي. په دې کې دنیا به هم تاثر ومني داخل د افغانستان هم تاثر مني. نو په دې وخت کې جناب سعادت صاحب دا لوی فرصت چې د عمارت اسلامي کوم اوس کاروان روان دی دا د تیرو نظامونو د جهادونو د سابق جهاد ارمان هم دغه دی. ټول افغانان وایي چې موږ اسلامي نظام غواړو. مشکل په پالیسۍ کې دی یو طرح جوړولو کې دی. اوس د طرح جوړول دی نو په طرح جوړولو کې چې ستا هر یو کشر تا سره ملګری وي نو دلته مختلف اقشار موږ لرو. ما مخکې هم اشاره وکړو چې هغه سیاسیون زموږ چې نن حیوان نه بهر دي ته څه فکر کوې چې دا د وطن دښمنان دي یا دغه شلو کلو کې چې طالب داخل د نظام کې مثلا نو کابل باندې قبضه یې نه وه نو خلکو فکر کوو چې طالب د افغانستان د خاورې دښمن دی طالب د افغانستان د نوی مجدد د جوړولو فکر کې نه دی. موږ هغه وخت کې هم طالبانو اعلان وکړو چې کوم عمل منفع کارونه کیږي طالب د دې ضامن دی عمل منفع کارونه باید افغانانو ته وشي. اوس یو عجیبه فرصت د جناب سعادت صاحب که افغانان دقت نه کار واخلي او سلې نه کار واخلي خاص کر عمارت اسلامي نو موږ اوس آخري چانس دی هم نړیوالو ته هم داخل افغانانو ته ډیر ښه فرصت په لاس لرو. باید چې دا ډیره زیات مس نه کو بزای کور مدان صاحب استاد راشو کوز دغه بحث راټول کو ځنه موضوعات هم اشاره وشوله مولوی صاحب ویلي چې دقت نه کار واخلو څه ډول کولای شو دغه جرګه یا شورا موږ او تاسو کامیاب یا بریالی کو ځکه دغه شورا کامیابي یا دغه جرګې کامیابي د امارت اسلامي کامیابي ده. دې کې شک نشته چې د دې هر څه مسؤلیت د کامیابولو او د ناکامۍ نه د بچ کولو یا ناکامۍ خو د تګ دا به امارت اسلامي ته ورګرځي. موږ به څارنه کوو ځکه مولسي
تاسو هم سارنه کوي رسنه یې سي او هغه خلک چې د نظام نه بیرون یا غوي به منتظر کوي چې دوی سله سره ورنه لري نو د کامیابولو ضمانت دوی په غاړه ده اوس د مشورې په توګه موږ دوی ته وایو که تیرو نظامونو قلابي جرګې راغوختي او د خپل اهداف او د خپل موضوعاتو د تایید لپاره سره سر ټټون کې او سر جګون کې خلک راغوختي نو دې ختمه شه باندې تاسو لار نشي دا فرصت لکه څنګه چې مولوی بنساری وي زمو سلام غږیم دا فرصت به لاسه ورنکو دا سه به د جرګې راغوختل شي چې په دې کې مخالف ووسی شدید مخالف ووسی تاسو په هر معنا باندې مخالفت پر دلایل ورشي او تاسو به سپوتاش کوئ نه خبر لبه غوږ دی او دا غي تر څنګه ستاسو موافق ووسی او په عین وخت کې د دې ملت خاموش اکثریت نه مخل ووسی چې د دې توانمندي لري چې د ولس لپاره خدمات او اراده لري او د دې ولس د بحران نه د وتلو لپاره حل لري لري او واقعا د نیکو کارنامو او د خطر تاریخ په بنیاد باندې په ولس کې محبوبیت لري او دا غي تر څنګه په کار ده چې زه بار بار دا غوښتنه کوم که هر جرګه د ډیرو خلکو نه پاکو خلکو نه جوړ شي چې ولسی ونه ویني نو وای عین الیقین او علم الیقین دا سره فرق کوي یو شی چې مثلا تا پستر غونی لګل سر خبر او هغه د باور ول نه دي خو چې ته په خپل ویني نو به دا د باور ول دي چې کله د جرګي جریان موږ په تمامه معنا وینو چې رښتیا هم دلته څو خبره کوي مخالف خبره خو بسر کو کیږي نه او دا غي خلکو غوښتنه څه ده د دې تعامل څه ده وسره دا د شفافیت او د جرګي د کامیابیول لپاره تګلارې دي د ټول نه اساسي خبره دا ده چې باید دوی سینه پراخ کړي د سینې پراخول لپاره درسته ده چې مثلا د حکومت دوی حق لري د مور شو دي چې امریکایي اشغال د دوی سره د توافق باندې چې وته دي اوس دا چې امریکا سره کوم مسولیت لري هغه غوي ته ورګرځي خو دوی ته دا مسولیت ورګرځي چې دا وطن نور راغون کی دی وطن کې نور د هیڅ ډول جګړې لپاره دلایل او انګیزه پیدا نشي او کدا یې را وکول شو نو بیا ښکاره خبر جلال افغانستان د خلکو د سترګو تورم دي او کچې ته دلته دی جرګه کې ممدغه سي وجه دي چې ټول اس غواړي چې د نجونو خونځي د خلاص شي د اسلام سره ایس لا کرن لري اما د امارت اسلامي مقامات ایس وخت نه ګرځي دا جرګه هم داسې شي او کدل ته ګورو چې د خزو د کار زمينه دلته تر اوسه پر اخلاص نه ده او کارونه د اغه د هر مسلک او د هر دګر سره د مواصفاتو مطابق منحصر دي نو بیا د دې جرګې ما مګه سي مسیر ولا نو د دې لپاره چې دا جرګه خلکو ته یو اتمام حجت وړاندې کړي ام ولستا په ملي توګه باندې هم نړیوال ته د بل ملي مشروعیت د لاسرول لپاره او هم په دې خپل ډله او سب کې هم تاسو باید دغه د افغانستان ترکیبي قومي جوړښت کوم دی چې په دې کې پښتون هم شته تاجک هم شته هزاره ازبک پښی بلوس کما ایمک ټول پکې شته د دې ټول خلکو په یو متوازنه توګه په واک کې شریکول په مشوره کې شریکول د افغانستان د خلکو په مسنويش ټاکلو کې شریکول دا که دوی عمل کې ورسوله زه وسره ول بیات کوم خو تر څو پر دا نه رسیدلی موږ به هم د امتحان په توګه دوی ته ګورو ولس بم ګوري او نړیواله ټولنه به ګوري او دا فرصت به ځای نشي ډیره زیاته مننه کوم کور مودان او تکي صاحب د نظام په اړه باندې به هم د نظام نویت په اړه باندې به هم په دغه جرګه کې حتمن تصمیم نیول کیږي وسنې واخ شرایط په کتو سره د څومره زیرکتیات څخه باید کار واخستل شي چې نړیوال ته هم قناعت ورکړي چې شته نظام په رسمیت وپیژني او په کوردیننه هم یغشته واړه واړه مخالفتونه هم کوي هغه هم نور بند کړي یو غټ امیدواری و دغه جلګې ته یا دغه غونډې ته چې دا وسره بلل سوی د چاچمبې باندې جوړیږي یو غټ امیدواری ده د عام خلکو موسه ده د علماء او بم موسوی د حکومت هم ده د وسه ده د ټولو وسه ده نړیواله هم دغه داخلي مشروع کې غورتي مخالفین هم دغه خبرې کوي هغه مخالفین چې د حکومت سره وسلواله مبارزه کوي اساسي مخالفت سره لري هغه هم دغه خبرې کوي نو ټول کو یو غټ امیدواری ده خدای دې وکړي چې نتیجه ورکړي خو ډیر مسایل دي چې ګونګي تر وسه پوري سړی پر دی ونه کوي نظر وکولای شي څه ویلای شي صرف ما خواساوی دي کوي پیشنهادونه دي کوي بل خبره مې هغه مخکې د چارواکو خبره مې یاد کړله یو مشکل دلته پیښ شوی دی په دې باندې امارات او حکومت باید په دې باندې ځان ام آگا بوي ام باید د غزمر څخه واوري د نور دوستان څخه شل کاله د امارات په ځچ څونی تبلیغات شوی دی په داخل کې او په خارج کې داخلیانو بهرانيانو کړی دی د غونې تبلیغات امارات ته د پخوانی چارواکو په ځد شوی دی دو طرف دا شوی دی دا د نوې چې یو طرف شوی دی هغه تم شوی دی چې پر چارواکي نیت باتسي په خواني چارواکي باندې په خواني چارواکي ته شوی چې پر امارات پر سړی نیت باتسي دغه نش دیوالي دغه نزاکت دا دی خیر ده کې دغه نه پروتون ته باید ډیر دقیق متوجه شي ستا
پاره حکومت کې داسې خلک و چې د نیک شهرت هم خاوندان و پاره حکومت کې داسې خلک چې په فساد لړلی نه و سم خلک و جوړ خلک و دا چې اوس موږ فکری مخالفت هغه سره لرو دغه باید نور ایسته کړو ځکه چې فرمان صادر شو د پرون خبره بالا ولاړه د تاریخ برخه وګرځېدل راځئ نن ګرد سره ورونه سو ټول په دې جرګه کې یا دغه جرګې پریکړو ته وګورو یا دغه جرګې مشورې ته وګورو چې تر کومه اندازې پرې ورکې سره کمې ورکې او د جرګې څو اندازما خاص و امارت ته دا چې هغه خلک باید دوی راوغواړي چې تقریبا اکثریت افغانان وای چې شابس بیخ شجرګه و دا داسې یو جرګه و چې نور آینده نسلو ته په مثال سره پاتې شي ډیر زیات مننه کوم کور مودان سلامات شي خلک مله سره ګډون وکړو قدم نن دن کول تاسو هم مننه کوم تربیه د خدای په امان